Please ensure that the heels on the line, the caps are filled up, and please get the responsible brothers check that the speakers are on downstairs so that people, the brothers and sisters, clean up. Please ensure that the heels on the line, the caps are filled up, and please can the responsible brothers check that the speakers are on downstairs so that people, the brothers and sisters, clean up. سلامونه کوم د سلام نه بعد دا هغه مقام دی دا هغه روډ دی چې تیر هفته دلته یو بد قسمت ټرافیک حادثه شوی وه مخامخ چې کوم پل پاس ښکاري دا کوم اشاره ده په دې باندې د سهار یوه بجا یو بد قسمت ټرافیک حادثه پېښه شوه چې په کې شپږ کسان چې شپږ کسان د دې دنیا نه سفر کړو په دې کې یو برټش پاکستاني ټیکسي ډرایور امتیاز هم شامل و چې د کوم تعلق د خیبر پښتونخوا صوبې نوخار ضلع کوټلي کلا صالحخاني سره تعلق دی د هغه جنازه په سنټر مسجد کوم چې تاسو ګورئ په هغې کې ادا شوه په زرګاو کسانو پکې شرکت وکړو دې وخت کې هغه مقامي کمرستان چې دی انزور کمرستان هلته خاورو ته وسپارلی شو